چې زمي احمد شاه بابا اومده که تذکر الکترونیکی اخذ کنه. با خاطر از اینکه تذکر الکترونیکی یک پروسه بسیار شفاف است، در حقیقت قبلا تذکرهای کاغذی بود، در او ممکن امکانات تقلب و گپا زیادتر بود، ولی حالا روز به روز چون رو به ترقی و انکشاف است و تذکره کاغذی آیستا آیستا از بین رفته روان است و فعلا تذکره الکترونیکی آمده که مثلا شامل بایومتریک و گپا میشه که ما میتونیم از این به طور درست استفاده کنیم. تذکره الکترونیکی نشان و هویت هر فرد افغان است که باید داشته باشند. احمد شاه بابا مینیز زون دغه تیل پاره ایجاد شو چې دلته د تقاضا ډېره زیاته وه چې د سایه ملي ادارې دا تصمیم ونیو ترڅو دلته دویم زون هم فعال شي. د احمد شاه بابا دویم زون تقریبا په حدود څلور اویا کسانو پرسونل لري چې روزمره دلته د 1500 کسانو نه تر 3000 کسانو پورې موږ ثبتنامه او توضیح د تذکرې لري. دنا مخکې چې مراجعه کوم دا موږ ته مراجعه کوي دوی باید اول د خپل دوسیه آنلاین لوډ باندې امتحان کړي کې او ډک کې زمونږ د زوند انتخابي چې کله دا انتخاب کړ سیستم په اتوماتیک ډول باندې دوی ته وخت ورکړي چې په کم تاریخ په کم ورځ دلته مراجعه وکړي. دلته د بریښنایي تذکرو په خاطر باندې راغلي او غواړو د بریښنایي تذکرې واخلو تر څو د موږ او د حکومت ترمنځ د واټن کم شي او بریښنایي تذکرې ډېرې مؤثرې دي او د نفوسو د احوال ثبتول په برخه کې کیندل د سیمنګ راځول اخر د کارمندان ډیر خوشاله یي ډیر خلک دی ډیر خدمات خلکو ته وړاندې کوي ډیر ورځې سافت نوم کړه او ته مراحل خلاصې ونې بایومټریک تاغو ته ما بایومټریک مې تقریبا ورک او بایومټریک ولا ویل سه لاس راځي بعد راځي تاسو تذکره به مده نو ورو خلکو ته مو دا پیغام د چراسي بایومې الکترونیکی تذکره واخلې دا ډیر ګټوري دی او ان شاء الله موږ ملک به خلک له نور هیوادونو سره سیال کی دلته راغلی یم الکترونیکی تذکره پسې یا ازان کمت احمد شاه با مینې تا یو ورځ کې موږ د فرمو کارونه خلاص او یو وخت کې چې دا تذکره راوتی دغه د وخت بعد پسې راغلو راوت له ټولې ماکس مخکې تذکره زیو د سیو یو نفر په شل تذکره هم دلو دی یو نفر په دیو جای نو هغه تذکره به هغه ځای په نوم اخیس پیوانو ډیر کارونه پی کې د جنایات پی کې د قتلونه پی کې د بګنا خلک په نیول کې دی او دا تذکره خو کې دی بایومټریک چې بیا بل تذکره نه درکې په جرم جنایت کې چې بایومټریک کې دی ټول جرم جنایت دی راوځي هر چه په روخانه دی نو دغه والا دا چې هر نفر کولی شي یو تذکره واخلي او هر چه ته ځان سره وګرځي هغه مخکې او کاغذ او ټول بس کا خراب دی بیا بلار ختم نور نه دی نه د ټول راسي د ته مراجعه وکړي الکترونیکی تذکره واخلي او خپل ملک ته خدمت کی کار وکړي چې ملک آباد شي او چې ملک نه جوړ شي دا که د سی خو هیڅ هم نه کیږي هسته او کوم د برتري نه چې د الکترونیکی تذکره ډیر زیات خواله لري یو خدا د چې چالو اسناد نه درړه کیږي دویم دا چې د پاکړو هغه دقیق ارقام معلومیږي درې ما خبره دا چې موږ تاسو هغه یو شخص یو تذکره غشتل شي بل دغه یو ستانډرد دی چې په ټول نړۍ کې دین استفاده کوي او دا موږ ښې حکومتوالۍ خواته وو او دا یو ښه اقدام دی ترڅو د ټولو خپلو احمدانانو هیله کوم په سو راشي او دغه تذکرې واخلي دا یو ملي وجبه ده او د خپل ملي وجبه باید ادا کړي موږ ته کومه ستونزه په دې مرکز کې راپیدا شي موږ خپل رهبري د ادارې سره په هر تا ورځ باندې موږ سهار او نیم بجې یو جلسه لرو چې د آنلاین په شکل باندې کیږي او دا جلسه ډیر مؤثریت لري مشکلونه هغوی د هغې طریق باندې موږ دا مشکل حلوي د احمد شاه بابا مینې دویم زوم د وطنوالو په خدمت کې دی او زموږ ټول کارمندان دلته د خدمت ته ناست دي او موږ کولی شو دوی ته په خدمت وکړو اما د خپل وطنوالو څخه هیله کوو ترڅو زموږ سره همکاري وکړي ترڅو هغه نظم او ډسپلین په دې زوم کې مراعات شي او په صحیح طریقه باندې موږ وشکړو دوی ته هغه کم دقیق او اسانه خدمت چې دی هغه وړاندې